بل موسی کو چت کو اغه ما خان بابا ته چیلنج کو خان بابا ته چیلنج هم ور کړی خان بابا ته می چیلنج ور کړی دی جی سو ویلی خو ته نه صفات ولکه نو سو ویلی خو ته نه ریګ نه نه جی ما ته شنه دی ویلی خان بابا ته بخپل یم چې لا کور کے پلار ماما گان اغیر ته دا و چر دا بائک مو چت دا دے کے چر تا اس ته چر ډیر مسلی کی دی شي بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم گرانو کتون کو فیضان جانیم او تاسو گور اب بول ٹی وی نن را سره یو داسې نوجوان چې د تعارف محتاج نه دی او دغه موټر سایکل چې دغه دی اوچتی او دې سره بنن خبرونه د دې سره بغب شپ لګو چیرې دا دومره زور او دا بایک اوچتول دا خو اسانه خبره نه ده السلام علیکم وعلیکم السلام د ټونو نوم به تاسو د اب بول ٹی وی شکریا دا کوم چې تاسو مال را لاله او دومره ټیم مال را کو زما امجد نوم دی او د کرنې شرکلي سره تاریخ ساتم نشه وړې سره هم جدلې وې دا راتوه چې دا کم بایک چې تاسو چته نو دا مایند ذهن ته څنګه ایډیا را لچېرا دا بایک بزو چتول شم او کنه دا خو داسې حساب چې ما موټر سایکل اوچت کو زما یو روډ دی اسه پلینو مې پیشل پیچ چلی نو هغه پیچ کې ویډیو ورکړه هغه ډېره ویرل شوه نو چې ویرل شوه نو مال هغې هغې سره زما شوق را پیدا شو چې شوق مې را پیدا شو نو بس ما د دې نه بعد بیا بل موټر سایکل اوچت کو هغه ما خان بابا ته چیلنج کو خان بابا ته چیلنج هم ورکړی دی خان بابا ته مې چیلنج ورکړی دی جی څنګه چیلنج چې تاسو ورکو نو خان بابا څه ویل چېرا چیلنج قبلوم که نه هغه وی چېرا نه نو ما او خان بابا له ډېرې چیلنج ورکړی وی د پسې زیاته لړل ما او هغه ته سپورټ کړم او هغه موټر سایکل بایک اوچتولو باندې دا هغه پوره سپورټ دی ما وکړو ته مې ډېر عزت وکړو او خان بابا ډېر نر انسان دی او ما ته خو دومره پته نه وه چې خان بابا به داسې انسان وي خو زه چې کله دی ته لړم او هغه د ما کم عزت وکړو ما له کم سپورټ راکړو د ما کم خیال وساتو که نه نو زه د هغه ډېره زیاته شکریا ادا کوم نه څه ویلې خو ته نه صفت ولکه نو څه ویلې خو ته نه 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 جی ما ته څه نه دی ویلې خان بابا ته پخپل ویم چې لکه حقیقت دی چې ښه انسان دی او بالکل لکه ما ته به ډېرو عوامو وی چې یاره خان بابا کې زور نشته او دا دې هسې دروغ دی او دوکه ده لکه حقیقت دی چې لکه ښه ټیلنټ دی پکې او خدای پاک ورته یو الله ښه طاقت ورکړی دی او زه بالکل سپورټ کوم دې سپورټ لمه او دې هم سپورټ کوم ښه دا راته وایي چې کله تاسو بایک اوچته وې نو دې کې خو به تاسو خوږېږم که نه خطره خو به هم وي نه جی نه دا خو یو طریقه غواړي او جی دا خو دا عام کس کولی شي که نه دا چل غواړي ټرایان خو ډېرې زیاتو خلکو کړي دي مالم یو کس چیلنج را کړو نه هغه اوچت نه کو ما ته بیا کس ویډیو را ولېږلې وي دا ویډیو وګوره چې ما وکته نو اوچت کړی پکې نه دی جی اوچت کړی نه او جی چیلنج لکه هغه وی چیرې چیلنج سره زما دی چیرې دا به زه اوچتوم دا به اوچتوم بالکل په لایې ویډیو باندې موټر سایکل اوچته خو اوچت کړی نه دی او جی ٹھیک شو نو څنګه نور داسې طریقې ته نه درځي که نه کوي به طریقې چیرې نور هم څه داسې ټیلنټ چې هغه بیا روس مخکې نور کوي ټیلنټ خو هغه ماشاء الله ډېر زیات دی نور نورې طریقې به هم کوم نور نور د عوامو ته به ان شاء الله که خیر ښه یو جد به اداره ته وایه چې کور کې پلار ماماګان هغې ته دا و چېرې دا بایک مو چته دا دې کې چېرې تاسو ته چېرې ډېر مسلې کېدی شي او جی ما ته پلار هم وایي رونه راته وایي ترونه ماماګان نه ټوله ته لګي وایي مو چته دا ما یو خپل شوق دی بس زه خپل شوق پوره کوم مړ دی دا راته وایه چې امجد ته ګورې یاره ته خو به هم سوچ دا کې چېرې دا دې څنګه اوچتي بسم الله الرحمن الرحیم زه خو د کراچۍ یم او دا زما د ماما زوی دی ده خو خان بابا له چیلنج ورکړو د هغې په وینا باندې مونږ هم راغلو دلته مونږ یې چې یار ماما زوی مو دی چیلنج یې ورکړی خان بابا له خو بیا د دې په میز کې لږ روغه مو شو مونږ وی خان بابا هم د مونږ مشر دی نو بس روغه وشوه په دې کې مونږ دواړه خوشحاله چې یار دا هم پښتون دی هغه هم پښتون دی مونږ وی چې دا لږ نور خلکو له داسې چیلنج ورکړو ملک ملک له داسې نور هغې له ګرانو کتونکو اوس پچې دی دا امجد بھائی چې دی دغه موټر سایکل چې دا به دی اوچتی نو امجد بھائی تیار یې ان شاء الله که خیر تیار اوچت به ګورتا
زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد سکھ کے ہاؤس کا